سواته خبرې تا مزې وکړلې ټول ښکلي ستا په نزاکت مین وي او په پښتو داسې مین شوی یم لکه مومن چې په جنت مین وي وس به دیدن وشي لاسونه یې بلو ته رسي او د ګاونډي کره به وچه ډوډۍ هم نه لیږي د تسپو کړس به یې د اووم کلي کوڅو ته رسي مرمه زمه ځان له چرته وړه ګورمه تاله به څنګه زه پنځلس تولې سره ګورمه په غټو سترګو او سپین مخ پسې زړه نه تړمه چې مینېږم اول د سړي زړه ګورمه په غټو سترګو سپین مخ پسې زړه نه تړمه چې مینېږم اول د سړي زړه ګورمه زه د خپل زړه په خوی پوهېږم بیا صبرېږي کله د دغې وجې نه اکثر ښکلي ته نه ګورم نور شعرونه دي چې دلته د هر سړي حقونه وهو لاړ شو کعبې ته احرامونه وهو د ریا ډک عبادتونه کوو هسې د شګو دیوالونه وهو موږ د کربلا قصې ته هم وجاړو بیا هم د یو بل نه سرونه وهو موږ د یتیم په سر لاس نه راکاږو حجر اسود ته سم ټوپونه وهو اجازت ته سر یو غزل سواته خبرې تا مزې وکړلې ټول ښکلي ستا په نزاکت مین وي او په پښتو داسې مین شوی یم لکه مومن چې په جنت مین غزل وایم چې ګېډۍ ګېډۍ زلفې شکر دی اوږو ته بس به دیدن وشي لاسونه یې بلو ته رسي او ګېډۍ ګېډۍ زلفې شکر دی اوږو ته رسي وس به دیدن وشي لاسونه یې بلو ته رسي ګاونډي کره به وچه ډوډۍ هم نه لیږي د تسپو کړس به یې د اووم کلي کوڅو ته رسي د ګاونډي کره به وچه ډوډۍ هم نه لیږي د تسپو کړس به یې د اووم کلي کوڅو ته رسي او نازک صاحب ستا اداګانې د وجود نه بیماري وباسي ستا اداګانې د زمزم چینې اوبو ته رسي ستا اداګانې د وجود نه بیماري وباسي ستا اداګانې د زمزم چینې اوبو ته رسي او نیویارک برمنګم او دا برج خلیفه بلډینګ په ایمان وایم که د سوات خړو کوټو ته رسي